زه دې بازو پوری سړي له سم یعنی خندا مور شو افسوس پی مور وې نه د چا سره ساتم او نه دې سره سوک ساتي نو پتا کی سوک سا پتا سوک سکی تنے سے قیمتی کانے چی پورا دنیا دا بزی کری جی زندہ دی چا سر سایت تمہو لی ما سر سایت جی دی رخا پا مخدی خازا پتا سوک سکی انسان چی درنی یا خو با اخلاق درنی انسان چی درنی یا خو با دینداری درنی انسان چی درنی یا خو با تقوی درنی پتا زی سکو ما زندہ دی چا سر سایت تمہو لی ما سر سوک سایت جی گر زرا گر زیزان لبیلا رو کسو درکتی جون دا پارا و دا خیست جون دا پارا غدا ہے دا خپلوان و سر خپلولی ساتل او دا خلق و سر خیستا اخلاق ساتل چی کلا اخلاقی وی دا خپلوان و تا پوستی کو ملگرتیا دی کو دا خلق و سر دا خلق و سر دی مند والی دخل کو په مصیبتونو کې ودری دی ملمستیا دی دخل کو کولا دخل کو نه د غمونو بوج کمو چې سو پورې د صفات پتا کی الله تعالی برکتی جون در کې چرته بده الله نه خراب وي چرته بده الله نه خراب وي چې کله ته نور مؤمنانو سره ودریږي چې دوی خراب نشي د ډېر ګران کار دی در دې زوږ د کار سره ګران کار دی چې په خوله باندې ویل سنت د خلکو سره خیستا اخلاق د هر چا سره په غم او مصیبت کې ودرېده د خپلوانو ته پوښتنه کول ملګرتیا کول د مؤمنانو سره اکرام کول د مؤمن د دې ګران کار دی خو آسان دی دغه چا د پاره چې چاته الله ساتي نو ګران کار دی حدیث کی در ازی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم صحیح بخاری و صحیح مسلم کی در حدیث دی من احب ان یبسط له فی رزقه و ینسع له فی اثره سوک چی دا غواری چی رزق پراخش او جنور اللہ اگد برکتی جنور کی تمہ پول واری پراخ رزق زم غوارم تیم واری برکتی اگد جن زم غوارم تیم واری پیغمبر دا طریقہ خیر وی که سوک دا دو خبری غواری فلیصل رحیمه تیری دا خپلوان و سر خپلولی ساتی او دا خبری بس ما ختم کردی دا او زی تا بوس نکوم دا او زی دا خوال نظم او دا سرمی ختم او دا غز سرمی ختم او دا عمر لس پیره گرسی دا سر عمر لس پیره گرسی بازوی پختو دا پختو پا آغا پختو بسو کی چستا پا کی نقص قدرشتی ندی پا جون کی سمزشتی ندی سو کی عزت کی ندی خالق پا نیز درونی او ندی مخلوق پا نیز درونی پا آغا پختو بانی کیسا کار آغا کوا چی در لب پا نیز درونیش دی خلقو تا درونیش او جون با دی خوشحالش جون کی با دی اللہ برکت واجی عائشہ رضی اللہ عنہ وی در دیر ناشنا روایت تا عائشہ رضی اللہ عنہ وإن حسن الخلق دا نصيحتي كيدا أم المؤمنين عائشة رضي الله عنها وي خيستا أخلاق وحسن الجوار أو دا قاوندي سر خيستا أخلاق ساتل أو دا خبلوان سر خبلولي ساتل أو دا ميلم خيال ساتل د مؤمنانو خیال ساتل چاکی چوی دا کارونه ای نو د دنیا اللہ خیستکی او جنور اللہ اگد ورکی او در تجربه خبره ده ما خولی دلی ده تاسو بم لیدلی چی کم سڑه ده خلکو سر پا غمونو پا مصیبتونو کی ودری چی کم سڑه ده خلکو سر مندری ری وی او دا هر چا تا پوس کی او دا هر چا سر خکول اخلاق ساتی رب العالمین والا دیر دا برکاتو او دا خوشحالو چون ورکش زی دی بازو پوری سلی لسم یعنی خندام ورش و افسوس پی مورش وی نی دا چا سر ساتم او ندر سر سوک ساتی انو پتا کئی سوک ساتی
پتہ سوک سکی اتنے سے قیمتی کانے جی ٹوڑا دنیا دا بزی گیر جی زنہ دی چاہ سر سائد تمہو نے دی ماں سر سائد جی دی رکھا پا مخ دی خواہ زہ پتہ سوک سکی انسان چی درنی یا خوب اخلاق درنی انسان چی درنی یا خوب دینداری درنی انسان چی درنی یا خوب تقوی درنی پتہ زی سکو ماں زنہ دی چاہ سر سائد تمہو نے دی ماں سر سوک سائد جی گر زرہ گر زیزان لبی تیسے کو دیر شے بھی اللہ رکو سوکی گرسی خدرانہ پکی باز کرے قدر من پکی باز دی عزت من پکی باز دی نیو طریقہ دار